زما د زړه او ستا د عددګو رنګونه یو دي. زما د زړه او ستا د عددګو رنګونه یو دي. ته ګوره د ګلاب او د لمبو رنګونه یو دي. او ښکارېږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی. ښکارېږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی. د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي. ښکارېږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی. د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي. او دا دواړه ورور او خور دي د یوې ځمکې ګلونه. دا دواړه ورور او خور دي د یوې ځمکې ګلونه. دا ځکه د اسلام او د پښتو رنګونه یو دي. او بچوکې پېژنئ؟ تاسو ته بچوکې وایي. بچوکې نه کمسۍ شته، نه شمله، نه ګیره برېت. بچوکې نه کمسۍ شته، نه شمله، نه ګیره برېت. داسې وشو د پېغلو او زلمو رنګونه یو دي. وإلى الإسلام كفراغ السنة
په دې پوهېږو دا په دې چې پخواني وو واړه وو کسانۍ وو نارینه کسانۍ وو پښتو چې د پیړو نه په نړۍ کې د ګویا ده پښتو چې د خپلو عظمتونو څخه خوند اشر و بل جرګه حجره دنیا ته وښودله د نن جمهوریت د بنیادونو پای شوي دا تیږه د نواب ټولنه زما ایجاد دی دنیا کې چې د هرې یوې ټولنې ژوند مثال دی زما بچي زما ژبه په تعلیم د پښتو ژبه کله چې بچی په دې ژبه وایي نو پردی مذهب خپل پردي وایي هغه هر څه پردي پردي چې خپله ژبه وایي نو هر څه پردي زما بچي ته باشه په تعلیم د پښتو ژبه بچی کله پوهېږي د تفهیم د پښتو ژبې پردی ژبې کې زده کړې خو دا خپله تفهیمېږي پردی مې د تعلیم د اختیارات کله پوهېږي چې ژبه د چا سپکه شي مقام یې مسپکېږي چې ژبه چا ته ورکه شي مقام یې ورکېږي په هر څه سکوله ده 8 کروڑه بچو کې پرته ده لا تر اوسه زموږ ژبه کتله زه نن د یو لیکوال په حیث په دې باندې پوهېږم چې پرې د دې نه زه درته وایم لیکم یورپ دی امریکا ده که چینیان که جاپانیان دي دا ټول د خپلې ژبې په وزر بر روان دي تر څو چې رسنۍ مین میډیا تر څو چې رسنۍ سکول او روزګار پرې پښتو نه وي تر هغې به د ژبې په قطار کې پښتو نه وي اوس دې د لارې کله کېږي راشه اوس به لاړ شه اوس دې د لارې دا به زه کړی کوم تاسو به یاد یې شه دا به تاسو یاد یې وکړئ چې کله ته ډېر په وخت ملي یو ځل به دې ځای ته راځئ خو په وخت د ژوند په هره څانګه کې پښتونه اوس بیدار شه زه هسې د خپل قام د رهبرانو ته بیان د وخت په سیاست کې خیانت ته پښتو د ټولو مور ده خو دا څه دي نافرمانه خوله به پښتانه وي خو په زړه کې ډنګرلاره راځئ چې د ټولو د جوړۍ وړاندې ولیږو راځئ چې د پښتو په نوم یو بل ته وزګو راځئ چې دوی د ژبې په عظمت باندې خبر کړو ښکاره یې د خدمت په حقیقت باندې خبر کړو د زړه په غوږو واورئ زما دا یوه خبره د زړه په غوږو واورئ زما دا یوه خبره ملاتړ وکړئ غیرت وکړئ راپاسئ خدمت منکر له خپلې مورې دا څنګه پښتانه منکر له خپلې مورې دا څنګه پښتانه په شته پټو بېزورې دا څنګه پښتانه دا څنګه د دې قام د دې وطن تاسو بچي دا څنګه د دې قام د دې وطن تاسو بچي یا ظلم ونه شوی